السلام علیکم د خلا ٹی وی سره حکیم الله حاضر دی او امید ساتو چې تاسو به ټول خیر خیریت سره یي. نن موږ حکیم محمد ریاض صاحب راغلی یو او د هغه نه ښکلې ښکلې مشورو دپاره مخکینی پروګرام تاسو ډیر خوښ کړی دی. ډیره مننه یو جهان مننه ستاسو. نو انشاءالله نن د حکیم صاحب نه به د باویسرو په حق لکم یو علاج چې دی هغه به تاسو واورئ چې هغه څنګه راځي څنګه جوړیږي او څه تکلیفات دي او دوایي څه ده. نو انشاءالله چې تاسو وګورئ ډیر به م خوښ شي او ډیر دغه د سره ډیر تکلیفات نه به تاسو دې شی نه بچي. حکیم محمد ریاض صاحب سره به تاسو انشاءالله مشورې په ټیلیفون سره ذریعه باندې کوئ. نو دا تکلیفات چې راځي یا دوایي ضرورت وي نو انشاءالله د ده نه به راغواړئ یا د سره مشوره کوئ. ډیره مننه. نو راځئ چې وګورو د باویسرو په هکله حکیم محمد ریاض صاحب مشورې. السلام علیکم. څنګه صحت هم خدای جی. مونږ به کوشش کوو چې تاسو د هر رنګه بیماریانو په باره کې چې کوم ضروري بیماریانې دي د هغې علاج علامات او د هغې تشخیص او د هغې کومې دوایانې چې که نه به تاسو ته بیانو او د الله په نامه شروع کوو چې دا ټول دنیا پیدا کړې ده. دا ټول د دنیا نعمتونه چې الله پاک انسان له پیدا کړي دي او انسان چې دی صرف الله پاک ځان دپاره پیدا کړی دی. دا ټول نعمتونو کې چې دی بهترین نعمت صحت دی. که د انسان صحت ټیک نه وي نو دنیا ټول نعمتونه دي. یو ځای شي نو څه پی نه سړی ګرځېدی شي نه سړی خوراک کولی شي. نو دا د الله پاک یو ډېر لوی نعمت دی. ځکه وایي که نه تندرستي هزار نعمت دی. انسان چې کله الله پیدا کړو نو د اسانه څیزونه چې دي لکه انسان اټومیټک پیدا کړو د خوږ شي ستړی شي نو خوږ شی خوري که نمکیات والې سیز کمې پکې راشي نو هغه خوري. خوراک سکاک د دو بسکل بل الله پاک د دو موسمونه چې ګرمۍ یخنۍ پیدا کړې ده نو په ګرمۍ کې الله پاک مختلف کوم فروټ چې پیدا کړي دي ولې چې ګرمۍ کې د انسان تشو متیازې دا ډېر زیات کیږي نو بیا هغه هغې دپاره داسې الله پاک فروټ پیدا کړي چې د انسان کمی پوره کوي. په یخنو کې چې کوم انسان دغه نشي کولی مثال دی اوبه ډېرې نشي څکلی نو هغې دپاره انسان چې دی الله پاک داسې فروټ پیدا کړي چې هغه کمی پوره کوي. بل چې وګورې دا څونه میوې چې دي وګورې لکه یو غوز دی دا د انسان دماغو سره دې تعلق دی. دماغو په رنګ دی سیب دی د انسان د زړه په رنګ دی. داسې ام شو پسته شوه دا کوردې سره تعلق دی. خربوزه شوه هندوانه شوه دا د انسان لیور سره جگر سره دا دې پرنګې دی او دغه کار کوي. نو دنیا ټول سیزونه الله پاک انسان له پیدا کړي دي او دغه فایدې دپاره مونږ به کوشش کوو چې تاسو ته هغه بیماریانې چې کوم عام بیماریانې دي په دې بیماریانو کې لومړۍ بیماري نن سبا چې کوم 80% ده هغه دی بواسیر چې قبض نه پیدا کیږي او تقریبا دا ډېر زیات دی په پاکستان هندوستان کې دا ډېر زیات بیماري ده. نو د دې علامات د دې غوم درته ویم چې دا د قبض نه پیدا کیږي او د دې غټو دغه کې دا دغه دی چې کوم انسان په ټایم خوراک نه کوي لکه په یو غرمي خوري سار خوري او بیا بې ټایمه شي او دغسې تقاضا بې ټایمه کوي نو دا بیماري پیدا کیږي. حکومت چې دي څومره طب حکومت دي هغې 11 قسم بیماریانې دا په دغه کړي چې دا 11 قسم بواسیر دی. خو نن سبا چې کوم بیماریانې دغه دي د بواسیر نو هغه دوه قسمه دي. یو کې وینه راځي او بل کې چې دی بادي وي یعنی خونی بواسیر او بادي بواسیر هیموراید چې ورته وایي که نه او پایلزم ورته وایي دا بیماري چې دی ډېره عام ده. نو د دې لپاره دی چې بواسیر کوم بادي چې دی نو هغې کې چې دی نو ډکې متیازې کولونه راځي د ډکو متیازو په ځای خارخ وي ګیس جوړیږي تقاضې صحیح نه کیږي او چې کوم خونی بواسیر دی نو هغې کې یا مسې جوړې شي او مسې چې کله وپړسیږي نو وینه ترې راځي هغې کې زخم پیدا شي خارخ سوځې درد او بلیډنګ ورته کیږي. د دې دواړو مختلف قسمه دوایانې دي او انشاءالله تاسو ته زه په دې په باره کې دا لیکم چې کله تاسو وګورئ تاسو په پیشئ او بعضې داسې د هغې ګور د شوګر مریضانې نو مهرباني کوي هم سره په خپل کانټیکټ رابطه ساتي چې کومې خوږې دوایانې عادې نه خوري او انشاءالله تعالی چې دغه داسې نسخې دي چې هغه پیټن نسخې دي او دا هر ځای کې ملاویږي او انشاءالله تعالی چې دې سره به ښه شي. خو دې دپاره غټه غوښه مرچکې مصالې داسې ځینه به نه خورئ
ولی چې دوم د دې سیزنونه کېږي کوم سړی چې سبزي کم استعمالوي او اوبه کم استعمالوي او ډېره ناسته نه کوي که نه ورزش خپل کوي دا ناستې سره هم کېږي دا ډېر آرام پسندۍ سره هم کېږي دا مرغن سیزونه لکه غوښې که نه چرګان او دا مرچکي د دې استعمال سره کېږي کوشش وکړي دا داسې بیماري چې په پریزم ټکېږي نو انشاءالله تعالی دوانې تاسو ته زه لیکم دا به تاسو واړي او که زموږ دغه تاسو خوښ شو دا پروګرام نو انشاءالله آینده به تاسو دپاره دغه کوم دا نوي نوي بیماریان یو دغه به راولو انشاءالله تعالی دا زموږ ایمان دی چې تاسو داسې مشورې به درکوو چې انشاءالله تعالی چې الله به تاسو له صحت هم درکوي او موږ یې د ثواب په نیت کوو موږ ته د دې کې هېڅ فایده نشته دا ډایرکټر صاحب چې دی کې ملا صاحب دا یقین که دی ما پیدا شوی خو ما ورته زموږ سره ټیم نه نو دا جز ما پسې پخپله راځي که دې کلینک ته یې که هغلته یي نو پخپله ما پسې راځي ما یار چې ته دونه کوشش کوې انشاءالله موږ به عوامو دپاره خدمت خلق به کوو انشاءالله او الله پاک دې تاسو ښه ساتي او ډېره مهربانیږي Thank you.